زمان یازبینی نازولی موری د وخت بادونو زورولی موری یولا زده هیرولی نشم زړکی می اوسی زمان خکولی موری تاک زمان مسافری جڑوی ما هم دا خپل بی بسی جڑوی زړم را ډکشي چې بچی یادو د خپل وطن مازیګری یادو ناقراری می لاسې واشي مورې چې د خپل کلي پسرلی یادو نه په روژه نه په اختر پوه شو نه په سحر او مازیګر پوه شو پسرو لمبو کی میں تیری گی عمر پاسویلو کی میں پاتی گی عمر نہ میں خندہ نہ میں زبانی اولیدا پا مجبورو کی میں لگڑی گی عمر چشم یواز پسل گو جاڑا زد تقدیر پا فیصلو جاڑا پردی وطن کی تر سہر پوری غنی بولا تپ گلو جاڑا چترا یادشی دمشم موری لکماشم غلیو دشم موری ما پا دعا کی ہر ما خام یادوا موری پا منم مدام یادوا زلج لطان سبرولی نشی دالے ونے دے گام پا گام یادوا سوب ملگری میں سوداوی مورے سوب دا سترے جن زماوی مورے نور محمد دا جدائے نشتا دے راج برداشت دا تنہائے نشتا دے ستا پہایا میں دے قسم دے مورے بیلتا خوند زندگے نشتا دے دعا کوچی پیر تا بیار آشم ستا لائک تالا پخندار آشم مورے ستا لائک تالا پخندار آشم مورے